Clutch one, sir. Clutch one, sir. Clutch one, sir. Clutch, clutch, clutch. ويلي بس اسي خداي وسط علي علي خو الله جي السلام عليكم ويلكم تو انذر براند نيو ولوگ وي امید لارم چټول برو غو جوړ وي رو غو جوړ نا پهلا چې مده چنل سبسکرایب کوی بیل آیکن دباو کوی روته او چیتا ها لنډي وانت چیتا لنډي وان تر اوته يم بای دا يم بایک دا ميوت مرګل دي دا بل دي صحیح شو دا زم دا کوم دې کنه تاسو ته پاتې چې دا چې دا درون دي درون درون مې اړه دي يم بایک دي ان شاء الله درون باور زو او لنډي وان تر اوته دا د کسي دا ور مير کو څه دا وخه مخه وسې دي دا دوباره کوم دي ته لګ انټرویو کې دا وای دا چی ای دا وخه ویلی وسو دي دا وخه مکه نور وخه چې زکه د مور وته ولګول سنوي وخره وهي چې تازه د کوم دین راخې دي چې بیا نو خو ملکه کورته لکینه راون دي هبي مسره اوسې مې دی لور دې چوي مې اوسې مستول دې څغارو شي محفل جوړو بیا د سملې ګوي په ویډیو برا وکسې چینل سبسکرایب کوي خو مخاصې شو جی اوکې ال انسان سیر کوي دخت ال انسان سیر کوي څنګه چاله ورځ داد زدا نه بس ټټول دی انس دا ور سټټي سويچ وړو داشه بس زاوا ما چرته سیوانی ساوړ چرته سیوانی چت وا خدای د خد نه دز دکیږي کوشه نه دز دکیږي دو تا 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 ورو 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 کلچ فریګه ده ما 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 ودار ودار کلچ باندې سا کلچ باندې سا کلچ باندې سا کلچ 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 خاندي خدا پاکوری لاغ دے پاکوری پاکوری لاغ دے پاکوری ویلی وی دا تاسو کې چې دا ویل مرسکا درته پری دا د پری مخلو بال بال بچ غي خو بال بال بچ وای وای بی ولوګ واکسي ولوګ واکسي نورا نورا کیسی بو اوري اوس ولوګ واکسي خواندی نه را دا ایمو تر زوایو بی علی ست تاسو کې چې دا ویل مرسکل د کوم مرسکل و در زداد نه زداد نه بل اوریزی چی تاونی کوک شه بیا مو ته نه نه دزان هن بیا نو سوی عزیز د قوام خو مخو نه دا تاسو حال و څو ملي دل بس سي خدای وسط علي علي خو زد است کلچ وني سا کلچ وني سا بی څه کوم ده کانالی نه انټرویو خالو څه دی دی دا ایکسپیرینس څنګه ورا شالي خبر اور نه خلکو ته چی آی څه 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 وای او ته د څه کیس و شو نه روم ساتای کلچ وني سا نه د څه یو تاوی ته یو مو څه څه غلطي و شو دی واجی را مرسه کړه ته څه آی دا بتن سیوا کې سلنساس بناویر کای دا زون مړ کای زون بخوخ کی خو دا نه بیس دا شی دی سړی دی نزدای کی نه خو چرته مو سی نیولې او کلچ وای سکلچ وای غدای نه وای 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 تا بوجو چوا یې تا رو زړه خراب دی ور سیکل یو چیلاوال چوز دا نه وی مړ سیکل نه کینی نه چوت ته یو ته مړ سیکل نه ما کینی ما شه امام خیر شراچ بای ورسته تا ویډیو شیر کوم پر اولوګ او ملیرون څه ولوګ یو دی خوان را وسې شو کلیپ کې جوړ شو خوان مو سره اوسې پر ویډیو اوسې مې دی را مې دی څنګه سی ها ځوان زندگی مرګلو د څه په میسج ورکای زه میسج دا ور کوم کنه څه مور اوتی او به ډیر خوان کوي چوي دروړي د دې چوي روړي سې دی روغانه مخانه نغان ورغه دې تصور تا کول وکړ کې تصور نه درغلی تصور بیا راتی به ولوک نور مزاره تیم سره اوس چینل سبسکرایب کو اته مو فین سر دی خون دی د ټول سید نه تو کول زت نه تصور کې کول پکوري ول خپل بایګ دای مو ده ده پکوري د سې شو وی دا چوي دی
علی کیلا بلا زړه شو علی مو ته بیا سټی چرون دی هغه دی هغه دی ارشا کین را شکین کین نه نه هغه ویو سمون نه سپیشل شم را ول سپیشل سپیشل چی چا چا کانال تا کنه سړی نه نشته سری چای دی به تو ته مایل شو دو سر پخې کړي سری راوړي سای خبره نه ده خیر ما کول لجه لجه ما کول ما کول لجه ما شر نو استه و وړه خبرې کاوه لکه پیشوانی وی ما بالی مانگوالی لگاو بایی دا تا سلی داشی روغانه گرم روغانه ده او سوسی رو اولی ده سی شو نگه بردی را شروع پارتی با دیت میکی دو بار نه اخبر جون کیشی شد علی خال خپا دي چې علی ته چال نه غرزدل نه وته چې ټیک ټاک بای چوي چې کو بیا څه ویلې ګورسته صحیح ده مسر اوسه راغو ته سوار سره او ته سوار سره سلامونه سلامونه څه هلو دی ورکی چشم دا او د چولې دی رڅا خو رڅا ته سوار سره سلام علیکم وعلی څه میسج خال کو دی کې ډیر ټیم با ته ولوکی راغی خپل مزګار دې پاند دې چې نه وتاره نه زاراده نه زاراده خو چی دایوته زور سر ده بای چې ډیر کوم شپې ډیر خوش مزاج انسان ده اندی ته انتظار او صدال ته راغو دي شګب شپه لګاو اندی سب ولوګ خوان تر چې صحیح ده کنه او چشمې او تو چاو وای سورا ته څه ته خوان دي څه ته خوان دي راشه خلکو ته څه میسج ز خلکو ته دا میسج کوم چې تاسو ایوننګ ټایم کې راوځو زوی د ډیر خپل مسام ده کنه تاسو یې انجوای کوئ مو دا انجوای کوو دا چې او بل څه وتا وای بل څه وتا وای چې الیکشن په باره یې میسج الیکشن په باره کې دا میسج دی مو تاسو ته تصور سر اني 88 نه ویلور دی یو ټی خپل دی او یو به علی ویر کوي دو وټو سا کې دا شي دا زه نه ودا چې ایمنی ایمنی چې شي جوړ شي تاسو یې الیکشن په باري الیکشن کې خبره څه کنه چې ټول اوټ پی ټی آی ته وي په دې چې نن فون سره نشي کنه ټول پاکستان ته به خپل خو دې کس وي تاسو ور سر بي مو سره اوسې ورسته به لګ چلی ټایم شي بیا به ډون ورځو صحیح ده بیا اغه ویډیو به باد کړی چې ولوګ بیا وغدي کې څه مو سره اوسې ولوګ پرا وک سوې صحیح ده جی بي دا ایمو ډرون دې صحیح شو ڈرون ورزاون وقت ٹائم شو بس امید لارم سو ولوگ بتا سو انجوائے کرے ڈرون ب کم ویڈیوز دی غاب با کم نیکسٹ ویڈیو ڈرون ولا غاب بیا سا شیئر کاں صحیح دے اور مو سرا او سو چینل سبسکرائب کو بیل آئیکن دبا کوئی ایمو گروپ سا جوڑا شوئے فیس بک پیج پالو کوئی ٹک ٹاک صحیح دے ڈرون دے ڈرون ورزاون بیا نو وقتی کی ځکه مو دورا ویټ وکړو تقریبا 4 ساڑھے 4 بجو دی دی ټایم نه خو ویو وی صحیح شو دینه وړاندې ورځې ټایم نه هیڅ فائدہ نه کوي موسمه سه بخوان دغه ته ډرون کوم شارټ وی شټونه خالي او چې پوچی چارج به خراب کی خو هیڅ بد د لاسه خو ویو د ملو نشي روزانه د لپاره کوشش چې څنګه خه کنټینټ تاسو لپاره راوړو مو سره اوسې به چینل سبسکرایب کوئ اوکے خدا حافظ